الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من قال: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة، فاغفر الأنصار والمهاجرة. وأيضا قال: اللهم لا خير إلا خير الآخرة، فبارك في الأنصار والمهاجرة وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته، وخصوصا على الذين قالوا: نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم من نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. وعن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال: قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نور الشريف بشوق اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. زمان معزز و مهمان گرامی، مهمانان گرامی، د لری او د نزدې علاقې نو راغلو میلمنو، او د دې علاقو مسلمانانو، الله رب العزت زموږ د ټولو کامل ایمان نصیب کی، او د دې دور دړندو د خطرناکو فتنو نه د الله رب العزت ما او تاسو ټول محفوظ وساتي. زما معززو، د یوم النهر او د غټ اختر د ورځو دا د هغه بهترینو ورځو نه ده چې دا د اسلام په هغه یو خاص شبو ورځو کې کوم خاصه ورځ ده، نو هغه ورځ د یوم النهر او د غټ اختر ورځ ده. او بیا خصوصیت سره د لس ورځې شپې د ذوالحجې دا ټولې مبارکې دي، د دې اعمال مبارک دي. او بیا په دغه لس ورځو کې د ذوالحجې په لسم ورځ نن چې کومه عمل به کی، عمل د قربانۍ، نو بیا دا د ټولو نه بهترین عمل دی. سیده طاهره مقدسه عائشه عفیفه کائنات رضی الله تعالی عنها د سید الکونین صلی الله علیه وسلم نه نقل فرمایي چې په دې ورځو شپو کې د قربانۍ نه بهترین عمل نشته دی چې وینه توی شي، نو دا الله رب العزت ته ډیر خوښ عمل دی. دارنګي ما حدیث تلاوت کو د زید بن ارقم رضی الله تعالی عنہ چاغي فرمایي چې صحابه کرامو رضی الله تعالی علیهم اجمعین د حضور نه پوښتنه کا چې ما هذه الاضاحی، دا قربانی څه شی ده؟ نبی علیہ السلام مرتو فرمایل: سنت ابیکم ابراهیم، دا ستاسو د مشر او د پلار د ابراهیم علیہ السلام سنت او طریقې کار دی. زما محترمو، د قربانی فلسفه، د قربانی فضائل دلته کې مونږ پریدو. زه مختصر دو درې ټکي ستاسو وړاندې عرض کول غواړم چې دن د ابراهیم علیہ السلام د زمانې نه تر نن ورځې پورې، او د نن ورځې نه بیا تعصب ہے او قرب قیامت، د ابراهیم علیہ السلام دغه عمل الله رب العزت ته خوښ شو، او دغه طریقې کار په دې امت باندې الله پاک واجب وګرځول، لازم او ضروري وګرځول، نو فلسفه به کیسه ده. دغه فلسفه نمایا ده، اړې رخ کار ده. هغه سر فهرست محترم، هغه د سیدنا ابراهیم علیہ السلام قربانی ده. صدا جی، یو خدا مصطلح قربانی ساری مذبح کو، یو د دین د بار قربانی ده، نو زما مراد هغه قربانی ده. ابراهیم علیہ السلام دومره قربانی ورکا چې هغه بچی چې هغه ته په سپینګرتوب کې ملاو شو، د سلو کالو نه بعد هغه پیدا شو، هغه یو زوی دی، خو د رب العالمین په امر باندې د هغه مرۍ باندې چاړه راکاږي،
د خپل سپین ګرتوب خیال نه ساتي، د خپل زلمی زوی خیال نه ساتي، د دې خیال نه ساتي چې دا خو زما یو زوی دی، هغه هم په داسې عمر کې میلو شوی چې زه بوډا یم، زما ورته انتہائی زیات ضرورت دی، خو بیا هم د رب العالمین د فرمان نه خپل زوی قربانی او هغه ته چاړه په مرای باندې راکاږي، نو د هغه قربانی برکت دی چې د ابراهیم علیه السلام ذکر په اولین او آخرین بندگانو باندې الله رب العزت سنت جاری فرمایا، او دغه طریقه کار الله پاک په دې امت باندې واجب کو. نو زما محترم اوس دغه قربانی فلسفه لالا په هر دور کې سید ابو الحسن علی ندوی رحم الله فرمایي، هر دور د اسلام او خاص کر دا دور بیا دا تجدید د اشخاص غواړي، دا سی مجددین غواړي چې هغه مرشد دین را ژوندې کی، دا سی نوی اشخاص غواړي چې کوم دور کې هم دین ته نقصان رسیدلې دی چې دا هغه نقصان تلافی وکړي. نو سیدنا ابراهیم علیه السلام په هغه وخت کې هغه شخصیت محترم و چې د تمام کائنات خلق د شرک او د کفر ناری وی، د توحید نارا صرف ابراهیم علیه السلام والا. بیا د ابراهیم علیه السلام د توحید د ناری په جرم کې هغه هجرت ته مجبور شو، هغه په اور کې واچولې شو، هغه باندې امتحانات راغل، هغه د دین دپاره قربانۍ ورکی، ځکه د ابراهیم علیه السلام شان الله پاک اوچت کو. د ابراهیم علیه السلام کارنامې نور مې آوازه خلیل از تعمیر کا بنی است مشهور فرمایي. ابراهیم علیه السلام دا ناره چې دومره بلند او بالا او برتر شولا، ابراهیم علیه السلام نوم اوچت شو، دا د کعبې د تعمیر د وجه نه دی شوی چې هغه کعبه جوړه کړې ده. فرمایي مشهور شو د ازا کې در آتش نه گوشست، د هغه وخت مشهور شو چې کله په اور کې د دین دپاره واچولی شو. ها لہذا د تاریخ په صفحات تاسو وګورئ محترمو، کله چې دور خلافت ختم شو الله رب العزت اشخاص پیدا کیو، الله رب العزت د بندگانو قربانی غواړي، چند مخصوص اشخاص الله پیدا کوي چې هغه مجددین د دین اسلام وي، هغه مرشوه احکامات د الله رب العزت دین روچتی او ژوندی کوي. الله رب العزت عمر ابن عبدالعزیز رحم الله پیدا کو چې د هغه امویو امیرانو کوم جبر او ظلم او استبداد و هغه ټول خورې سره خورې کو. بیا مخکې راځه د هغې د وفات نه بعد بیا امت کې کمزوري پیدا شوه، الله رب العزت حسن بصری پیدا کو چې په واز او نصیحت سره نو دا تمام جهان هغه روښانه کو. د هغې نه وروسته الله رب العزت ائمه اربعه پیدا کړل، امام اعظم ابو حنیفه رحم الله. نن افسوس په دې خبره راځي چې موږ ځان ته حنفیان وایو، په ملک پاکستان کې اکثریت د احناف و دی خو د خپل امام صاحب په مسلک باندې عمل نه کوي، د خپل امام صاحب رحم الله په لاره باندې نه ځي. زما امام امام العظیمتو د عظیمت غرو محترمو، امام صاحب رحم الله چار تم په رخصت عمل نه دی کړی، د امام صاحب د مذهب کتابونه کنګال کوي، د هغه د اصول فکر کتابونه کنګال کوي، هغه ټول کې به تاسو ته ملاویږي چې امام صاحب خپل هم په عظیمت عمل کړو او مسلک هم د عظیمت د غوري والي دی محترمو. د امام صاحب رحم الله جنازه د جیل نه وځي، مشهوره خدا ده چې جیل د دې وجه نه امام صاحب رحم الله تللی دی چې کزین قبلولا. محترمو دا اس یو بانه ده، تاسو راوالی اول جلد امام جساس راضی د احکام القرآن راوالی چې د اصحاب الترجیح ترجیح نه دی، یو مجتهدانه شان والا دی احناب کې. امام جساس راضی رحم الله احکام القرآن کې لیکلی دی چې امام اعظم ابو حنیفه رحم الله هغه جیل ته ولې لاړه، هغه ته زهر ولې ورکړی شو، د هغه د شهادت په طور کې د جیل نه جنازه ولې وتله. محترمو د هغه دور د بادشاہ خلاف چې اسلامي نظام سو فیصد خو بادشاہ ظالم و فاسق و او هغه اگر چې بس کی متعدین و لازم و، زما محترم امام صاحب داغه خلاف د جهاد فتوا ورکړی ده. صرف دا نه، نن خلک لګیاي د بغاوت او د خروج تابع ډېرې خې لګی، خو د خپل امام صاحب صحیح او درست او اصح مسلک نه ندی خبر، نو دا د اسلامي نظام کې د فاسق بادشاہ خلاف
امام سے خپلا د جهاد پتو ورکړلا او دغه خلاف پیسي ورکړلې حتی چاته له پختنو کا په دا وخت یو حضرت زی وې زما حج د پاره نو حج د پاره تک به تر دی کده دې ظالم بادشاہ خلاف جهاد به تر دی امام سے ورته فرمایل په دې زمانه کې دا جهاد دا قسمه 500 حجونو نه به تر جهاد دی ها نو هغه ظالمانو امام سے ابراهیم الله جیل تواچول زهر ورکل شهید کو جنازه زما محترمو د جیل وطلا د امام مالک رحم الله ابتلاغان راواله امام احمد بن حنبل د خلق القرآن په مسله باندې په تمام کائنات کې یو شخصیتو چاغړه داد الله کلام دی معتزله بادشاہان علما ټول یو طرف ته دی اکثریت والا دی دا واقعات لگ بار بار ګوري محترمو چاچ اکثریت باندې ایمان روړې واحد یو شخصیت د امام احمد ابن حنبل رحم الله دی امام د اهل سنت دی قسم دی کنن هغه هغه وخت قربانی نه ورکړې نن به زموږ قوم نسل معتزله وي ښه خو هغه د عظمت لارې اختیار کړله نن مونږه معتزله وپېژندل نن مونږه اهل سنت وپېژندل نو قرباني ورکا امام احمد بن حنبل شان الله پاک اوچت کو امام قتیبه رحم الله معاصر عالم دی داغه فرمای اذا رأیت الرجل يحب احمد بن حنبل رحمه الله فعلم انه صاحب سنه چې تم یو سړی ووینې چې امام احمد بن حنبل سره صرف محبت قدرې کوي پوه شه چې دا د اهل سنت نه دی ښه دومره لوی شان الله ورکو او شان ورکو عظمت باندې تک د وجنه څه باندې تک وجنه جی عظمت باندې لہذا دا دور محترمو دا د رخصتونو دور نه دی چې موږ په رخصتونو باندې عمل وکړو نن زمونږ بلاشي علما هغه د کتمان العلم په جرم کې مبتلا دي هغې په زړونو کې الله رب العزت وهن اچولی وهن نبی علیہ الصلات والسلام فرمایلو هغه وخت کې ارشاد فرمایلو کافران به ستاسو خوراک ته ستاسو ذلت ته ستاسو قتل و غارت ته یو بل داسې رابلي لکه خلک چې درستخان ته خلک رابلي صحابو فرمایلو جی تعداد به زمونږ کمی نبی علیہ السلام فرمای نه تاسو به ډیر یی خو ولکنکم غصا ان کا غصا اس سیل د سیلاب د زب غونته وی اصل ایمان والا بدر کی نوی نبی علیہ السلام فرمایلو الله رب العزت بستاسو بزرگ کی وهر واچی صحابو پختنه کړی و جی وهر څه شه دی نبی علیہ السلام فرمایلو حب الدنیا و کراهیت الموت ته دنیا محبت او د مرگ هغه یره د محترم نن تاسو په ایمان وای اخر د حق په لار کې د حق په لار کې او د حق د بیان په لار کې مونږ ته رکاوټ څه شه دی خو یا د دنیا محبت ته او یا د مرگ یره ده که سړی په ځان باندې مرگ هغه یقیني طور وګڼي محترمو نو هیڅ مشکل نشته دی بیا حق بیان ډیر اسان دی الله پاک دې موږ تاسو ټول ته د عمل توفیق نصیب کړي لہذا محترمو نن دلته د اختر یو عظیم موقع ده الحمدلله نن موږ د وهن د وجنا د امام صاحب رحم الله ظاهر مذهب پریښو دی تمام احناب و مذهب مو پریښو دی د جمهور اهل سنت مسلک مو پریښو دی صرف وهن دی وهن د دنیا محبت دی یا شاہ سره د امامت محبت دی چا سره د خپل ریاست او د مشرې محبت دی او چا فضل کی یره ننوتی د مرگ حالانکه محترمو مرگ نه بے غیرت نرسته کی او نه بہادر نه دادا سی اوسیز دی چې ار چا ترازی چې مرگ انسان ترازی ما مرګرو ته تدری کرتو ویلې مې زما په پاسپورت باندې اوسم تیار وې زبرتا ما داسې کولې شو چې امیر المؤمنین بس منن آل ته منس کړه د سعادت خبره وا ځان مې غم ولې کته خو زه دې امت ته خودل غواړم چې د حق بیان ست وي دا د وطن بد به ان شاء الله العزیز د توحید په نارو په تبرګو مو ماتو ان شاء الله د دې پسونو کوم د وطن پرستی دا جماعت پرستی دا اکابر پرستی دا قسم بالله ما دا عهد کړی دی چې تر اخیری سلګې پورې با د ابراهیم گزارونو وار به دې مونږ جاری ساتو ان شاء الله ځکه امت ته مونږ نور دوکه نشو ورکولې پنځه اویا کاله د پاکستان امت مونږ دوکه کړه پنځه اویا کاله د پاکستان د امت د نیکانو صلاحیتونه مونږ د خورو سره خورو کړل د دې جذباتو سره مونږ لوبې وکړلې باقي امت په دې خبره پوه شوې الحمدلله او دا کثیر تعداد نن د هغې ګواهي ورکوي ببانګ دې دوهل چې مونږ دې نظام نه تنګ یو مونږ دې ګندا طریقې کار انګریزو تابوتي نظام نه تنګ یو د دې خلکو د دغه دوکو داکونه مونږ تنګ شوي یو نن الحمدلله د اهل حقو قافلې لګیا دې کوي کیږي او مضبوطي کیږي او روان دي ان شاء الله الله به مونږ مقصد ته رسیږي.